De نیوز پریس چینل دونکو السلام علیکم ستړي مشه پام وکړی تازه لاندو مهم خبرونو ته ملا برادر وای فراکې د بخش آباد بند جوړولو هوډ لرو د رئیس الوزرا مرستیال ملا عبدالغنی برادر فرا ولایت ته سفر کړی او ویلی دی چې د بخش آباد بند جوړولو هوډ لري نوموړي ویلی پخوا هم د بیا رغونې چارې بریالی وې او په راتلونکي کې هم د افغانستان د آبادۍ او بنسټیزو پروژو په پلي کولو کې مصمم دي تر دې خبرې ناستې وروسته نوموړي د یاد ولایت له مسؤلینو سره لیدنې کتنې کړې دي د بخش آباد د بند د جوړولو چارې په تیر نظام کې پیل شوی وې خو په هیواد کې تر نوې تحول وروسته یې کار درېدلی دی بلور ته کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي هیواد کې د وزګارتیا کچې په راټیټولو کار کوو د کار او ټولنیزو چارو وزارت په هیواد کې د وزګارتیا د کچې په راټیټولو کار کوي او وایي چې دا کار د زمینې په برابرولو سره په دې کړکیچ ته د پای ټکی کېښودل شي د دې وزارت مرستیال اړوندو رئیسانو سره د همغږۍ په غونډه کې ویل چې د ټپي او کوش ټپي د پروژو په پیل سره به د کار ډېرې زمینې برابرې شي کارپان وایي په کار ده چې دولت لومړی د وزګارتیا عوامل وڅېړي او وروسته په افغانستان کې خصوصي سکتور ته د لا ډېرې پانګونې لپاره زمینه برابره کړي څو د وزګارتیا کچه راټیټه شي د کار او ټولنیزو چارو وزارت په خبره د ودنیزو پروژو د کار پیل کولی شي ډېرو خلکو ته د کار زمینه برابره کړي د قوش ټپي او ټپي پروژې یې بېلګې دي خو تر دې مهاله په هیواد کې د ټپي پروژې عملي کار نه دی پیل شوی درنو لیدونکو له غوږ نیونه مننه ښاد اوسئ